the name of Allah, the most kind, the most merciful. Hello dear students, how are you doing today? I hope you are doing great. Welcome to our today's lesson from grade 10, English book, Unit 8, Lesson 5, page 100. ښه ګران زده کوونکو څنګه یې؟ هیله ده چې روغ او جوړ اوسئ. ګران زده کوونکو نن ورځې درس د لوی څښتن تعالی په نامه پیلوو او د انګلیسي ټولګي ته ښه راغلاست. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ د نن ورځې لوست مو د لسم ټولګي انګلیسي کتاب څخه اتم څپرکی، پنځم لوست او سلمه پاڼه ده. Dear students, before we start our today's lesson, let's take a short look what we have studied in the previous lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې لوست پیل کړو تېرې ورځې لوست ته یوه لنډه کتنه کوو چې په هغه کې موږ څه ولوستل. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. You know, my dear students, in the previous lesson we have studied one section, word study. ګران زده کوونکو له څنګه چې تاسو پوهیږئ د تېر ورځې لوست کې مو یوه برخه ولوستله، هغه هم د word study یا د کلمو زده کړه. لکه څنګه تاسو پوهیږئ ګران زده کوونکو د word study په برخه کې موږ د کلمې راکول کیږي او یا یې توضیحات په اړه راکول کیږي چې د کلمو ته څه وایي او په کوم ځای کې کارول کیږي، یا جملو کې تش ځایونه چې موږ دا کلمې واخلي جملو په تش ځایونو کې باید وکارو. او ګران زده کوونکو هلته مو کورنۍ دنده هم درلوده، هیله چې کورنۍ دنده مو ترسره کړې وي او د لوست په وروستیو شیبو کې کورنۍ دنده مو ګورو. نو هیله ده چې تاسې دا کورنۍ دنده مو آماده کړئ او وروسته د درس په آخر کې بیا ګورو. Dear students, before we come to our today's lesson, it is good to open your books and notebooks and pick up your pens and write a key points in our today's lesson. ګران زده کوونکو مخکې له دې چې نن ورځې لوست ته ورشو نو ښه به وي چې تاسو قلم، کتابچه، کتاب آماده کړئ او مهم ټکي درسره ولیکئ، یاداښت یې کړئ او کوم ځای کې ستونزه وي هغه هم درسره په نښه کړئ. نو بیا د درس په وروستیو شیبو کې کولی شئ پوښتنه وکړئ چې تر څو ستونزه مو حل شي. Dear students, in today's lesson we will study one section, writing. ګران زده کوونکو د نن ورځې په درس یا لوست کې یوه برخه لولو، هغه هم د لیکلو برخه ده، یعنی writing لیکل. ګران زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ دلته وایي چې writing is the most important and modern necessity. وایي لیکل د اوس وخت یوه مهمه او عصري اړتیا ده and we can express our ideas to other people and understand about others' idea as well. موږ کولی شو دغه لیکلو په وسیله خپل فکر نورو ته انتقال کړو او د هغوی له فکر او مفکورې نه هم خبر شو. نو ګران زده کوونکو دا لیکل د ژبې له څلورو مهارتونو یو ډېر مهم مهارت دی، ځکه د لیکلو وړتیا هر څوک نه لري. نو لیکل زیات تمرین ته ضرورت لري، زیات مطالعې ته ضرورت لري تر څو په سمه توګه تاسې وکړی شئ څه ولیکئ او همداسې. نو ګران زده کوونکو دلته هم ګڼ موضوعات راغلي دي د لیکلو په اړه. راځئ چې ورسو د نن ورځې په درس کې وګورو چې څه دي. Dear students, if you are ready, let's start our today's lesson. ښه ګران زده کوونکو که آماده یې راځئ چې د نن ورځې هغه درس پیل کړو. writing. section A کې موږ ته ګران زده کوونکو وایي Mary is your friend from New Zealand whom you ask about their eating customs. وای مری نوم ده، وای دا چې دا له نیوزیلند څخه ده او دغه نه چې تاسې د خوړو د دودونو په اړه پوښتنه کړې ده. She has just sent you a letter providing the information. او هغې یو لیک درته رالیږلی او د تاسو لپاره دغه مهم معلومات چمتو کوي دا لیک، یا دغه مهم معلومات په دې لیک کې شته. نو ګران زده کوونکو هلته لیک کې ویلي چې دا لیک له کوم ځای ده؟ 21 Old Street, New Town. بیا هلته هغه عدد ویلی ده 45931 New Zealand 12 December 2009. دا ګران زده کوونکو هغه مشخصات دي چې هلته پاس دې برخه کې ویلي وو او موږ یې ولوسته چې دا کوم ځای کې ده، له کوم ځای دا لیک راستول سوی. نو اوس دلته ګران زده کوونکو وایي ډیر زرمینه، وایي ګرانې زرمینې
thank you for your letter. له لیک نه مو مننه. You ask me about our dining custom in New Zealand. او له تاسو له مانه غوښتي د خوړو په اړه مو په نیوزیلند کې د خوړو د دودونو په اړه مو په نیوزیلند کې له مانه یو څه غوښتي وو، پوښتنه هم کړې وه. And the main meal of the day for most New Zealanders is dinner. د زیاتو نیوزیلندیانو لپاره هغه مهم خوراک چې ده یا خواړه چې دي هغه د شپې ډوډۍ ده. Guests usually arrive on time or a few minutes later. ملمانه چې دي دا on time یا سره وخت رسیږي یا هغه ملمانه چې دي یو څو دقیقې وروسته را رسیږي. They sometimes take a small gift with them. او دوی ځینې وخت له ځان سره وړې ډالۍ اخلي but it's not expected. او له دغه څه نه تمه هم نه کېږي، که رانه وړي وایي تمه نشته. ښه ګران زده کوونکي دمه کې وایي in summer barbecues are popular. وایي په اوړي کې د کباب چې ده دا ډېر مشهور دی. The meat is cooked outside on open fire. او دغه غوښه چې ده هغه بیرون اور باندې پخیږي. The food is put on a table and everyone serves him or herself. او دا خواړه چې دا د میز په سر کې ښودل کېږي او هر څوک له هغه څخه نوشیجان کوي یا یې خوري. People usually sit together in small groups. او معمولا د خلک چې دي په وړوکیو ډلو کې یا ګروپونو کې دوی سره یو ځای کینی. They eat barbecues with either a knife, fork or with their hands. وای دوی معمولا خواړه چې دي هغه د چاقو په وسیله خوري یا د قاشق پنجې په وسیله خوري یا کېدای شي چې لاسونو باندې هغه ډوډۍ وخوري. When the meal ends, کله چې دا خواړه یا ډوډۍ وخت ختمیږي یا خلاصیږي guests often help to carry things into the house. نو دا ملمانه چې دي وای دا کومک کوي، ډېری وخت دوی کومک کوي تر څو هغه کوم وسایل یا لوښي چې دي هغه کور ته دننه یوسي. ګران زده کوونکو دې وخت کې نو ادامه کې وایي they usually stay for at least an hour after the meal. معمولا دوی چې دي یو ساعت مخکې تقریبا یو ساعت دوی هلته پاتې کېږي وروسته له ډوډۍ نه. یعنی ګران زده کوونکو معمولا وایي دوی وروسته له ډوډۍ نه یو ساعت هلته پاتې کېږي. They normally telephones right during the next week to say دوی معمولا څه لیکي ګران زده کوونکو یا تلیفون کوي یا د بلې اونۍ په جریان کې یو څه لیکي تر څو له تاسې څخه مننه وکړي. I hope that the information would be interesting for you. هیله ده چې دغه معلومات درته په زړه پورې وي. And please write and tell me about your eating customs. نو هیله کوم وایي تاسې د خپلو هغه د خوړو د دودونو په اړه ماته یو څه ولیکئ، یو څه راته ووایئ. I am very interested. زه له دې کار سره ډېره مینه لرم. Please do not forget to send it. وایي هیر مو نشي چې زر یې دا راولېږئ. Best wishes Mary. او ښې هیلې همدغه ماري. ښه ګران زده کوونکو تاسو خو دا لیک ولوسته چې دا لیک ماري خپلې ملګرې ته زرمینې ته رالیږلی و. نو هغې ته ویلي و چې ما له تاسې نه د خوړو په اړه پوښتنه کړې وه او دلته د خوړو په اړه ویلي وو چې خلک څرنګه خواړه خوري. موضوعات یې تشریح کړي وو په اړه. نو ګران زده کوونکو چې خواړه څنګه خوړل کېږي، په لاس باندې ځینې خلک خوري، ځینې قاشق نه استفاده کوي او داسې نو او څو خلک دلته حاضرېږي. نو ګران زده کوونکو دا لیک برخه وه چې یو لیک تاسې که کله لیکئ نو غواړئ چې ځینو دودونو باندې خوړو پوه شئ نو دغه لیک نه تاسې په تقلید کولی شئ، یو څه ولیکئ او همداسې مو د لیکلو برخه پیاوړې کړئ. Dear students, let's move on the next section.
سیکشن بی. ګران زده کوونکو ورځو د بی سیکشن یا برخې ته. Write a letter to Mary in New Zealand. وایي ماري ته تاسې یو لیک ولیکئ په نیوزیلند کې ده. And tell him about your eating custom in Afghanistan. او هغه ته د افغانستان د خوړو د دودونو په اړه یو څه ووایي. ښه ګران زده کوونکو راځو دلته نو ولولو چې دا څه راغلي دي. Dining etiquette differs between Afghan homes. وایي د خوړو عادتونه چې دي دا په افغاني کورنیو کې چې دي تفاوت لري، توپیر لري. But cooking and food preparation is generally the cultural responsibility of women. د خوړو چمتو کولو، آماده کولو، د پخلی چې ده دا معمولا د فرهنګي لحاظ یا په کلتوري لحاظ د افغان میرمنو مسؤلیت دی. It's important to wash your hands before a meal is served. وایي دا مهمه ده مخکې له دې چې ډوډۍ وخوړل شي تاسو مو لاسونه ومینځئ. Afghan food may not require utensils to eat. وایي افغاني خواړه چې دي ښایي هغه قاشوغو ته یا قاشوق پنجو ته ضرورت ونه لري چې کله تاسې خورئ. Everyone normally uses their right hand to serve themselves from a dish or scooping with the fingers. معمولا وایي څوک چې ډوډۍ خوري هغه له ښي لاس څخه کار اخلي او په دې وسیله له لوښي نه دوی ډوډۍ راخلي او د ګوتو په وسیله یې خوري. نو ګران زده کوونکو دلته ادامه کې وایي Don't offer food to a fasting Afghan before sundown during the month of Ramadan. وایي خواړه مه خورئ په روزه کې، د روزې په میاشت کې. یعنې افغانان د روزې په میاشت کې خواړه نه خوري مخکې له هغو چې لمر وولګي. هغه مقصود دا دی روژې په میاشت کې دا خواړه دوی نه خوري. It is polite to avoid eating or drinking in front of them during fasting hours as well. او دا مناسبه ده چې تاسې دغه کله چې د خلکو روزه نیولې وي د هغوی په مخ کې دغه خواړه ونه خورئ. دا مناسبه وي او یا څه ونه څکئ. ښه ګران زده کوونکو دغه لیک چې و دا لیک نو یو بل چاته لیکلی چې د په افغانستان کې دا خواړه څه رقم چمتو کیږي، څوک یې چمتو کوي او خواړه څه رقم خوړل کیږي. نو دا ډېر مناسب ده ګران زده کوونکو چې تاسو په دې باندې پوه شئ. او خو زیات په افغانستان کې معمولا خلک په ښي لاس باندې ډوډۍ خوري، هلته هغوی له لوښي نه راخلي د ګوتو په وسیله او خوري. او داسې د روژې په میاشت کې بیا دوی تر څو چې لمر ونه ولګي ډوډۍ نه خوري. نو دا مقصود د روژې په میاشت کې څوک چې روژهداره وي باید د هغو مخې نه تاسې ډوډۍ ونه خورئ یا څه ونه څکئ. ښه ګران زده کوونکو دغه څه چې دا په افغاني کلتور کې یا فرهنګ کې دغه څه شته چې موږ باید دا ترسره کړو. ځینې شیان باید ترسره نه کړو. Dear students, let's do a quick recap of our today's lesson. We have studied one section, writing. ګران زده کوونکو ورځو نن ورځ درس راټولو. نن ورځ په درس کې لکه څنګه چې تاسو پوهېږئ یوه برخه مو ولوستله هغه هم د رایټینګ یا لیکلو برخه. هلته یوه نامه یا لیک و. هغه لیک موږ د خوړو د دودونو په اړه و. نو هغه څنګه لیکل شوی و او څنګه به تاسو کولی شئ د خپل دودونه نور ته انتقال کړئ د لیک په وسیله. نو ګران زده کوونکو دا موږ ولوسته او زده هم کړو. هیله ده چې تاسو همداسې تمرین کړئ. Dear students, at the end of the class you have the most important part, that's homework. ګران زده کوونکو د درس په وروستیو شیبو کې مهمه برخه لري هغه کورنۍ دنده ده. And dear students, you have to do your homework properly. ګران زده کوونکو تاسو باید کورنۍ دنده په سمه توګه ترسره کړئ. Let's see the homework for today. راځئ ګران زده کوونکو نن ورځ کورنۍ دنده ووینو چې هلته څه راغلي دي. And write a letter to your friends and tell them about eating custom in Afghanistan. خپل ملګري ته یو لیک ولیکئ او په هغه لیک کې د افغاني خوړو په اړه تاسې توضیحات ورکړئ، یو څه هغوی ته ووایئ. ګران زده کوونکو تاسو همداسې یو لیک لیکئ افغاني خواړه څوک اماده کوي، چیرته څنګه یې اماده کوي او
کوم څه چمتو کیږي نو پخیږي نو ګران زده کوونکو تاسو په دې لیک کې دا لیکئ. ښه ګران زده کوونکو دا و د نن ورځې لوست. هیله ده چې یو څه مو ترې زده کړي وي. تر راتلونکي لوست هم په الله سپارم. د بل درس له پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.